السلام علیکم امید ته خبره تاسو ټول د پیو نیو چیلنج ویډیو کې هر کله وایم نو راځي چې نن چیلنج شروع کو زمون غنن چیلنج دې کنه په دې رنگونه باندې دا وی نه سلور قسم رنگونه پراته دي په سلور ډبو کې او داسې کې سبا یې کنه چې دا سلور قسم رنگونه دا مونږ جدا کو یو یو رنگ کو بای لکه یو ډبی ته سور رنگ یو ته شین رنگ بل ته بل رنگ بل ته بل رنگ مطلب بل او ټیم به زمون سره صرف یو منټ او د نن چیلنج کې به زمون سره یې کاشپو او هارونو دواړه چیلنج ته تیار یې او زم یې ما بس زم تیار یې ما راځه چې نن چیلنج شروع کو اله که نن چیلنج ته رومبه څوک تیار یې رومبه خو نن کاشپ خیر او زګه یې زاره پیل له رومبه زای مون نن به کاشپ مون بي کاشپا صحیح ده تیار یې آزا په چیلنج باندې هو پوهه یې کنه بالکل پوهه ما ها زه ته سٹارټ وم بیا سٹارټ اخلي ها 1 2 3 سٹارټ شاباش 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 9 10 11 12 13 14 15 16 18 20 21 22 23 28 29 30 شابه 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 تابع عريو تيرين جتوز دايو وغطا شابه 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 ترياليس پنتاليس پندر پندر سيكن پندر سيكن پندر سيكن قطع دير تاقلو 59 3 باس روس مولا کاشپ په یو منټ کې صرف او صرف یو رنگ جدا کو دا وی نه تاسو او دې دې هنيشتا کنه په دې کې ملای یو رنگ دی غري وی نه او په دې کې ملاشتا نو تاسو دې کنه خپل چیلنج او بایلو خو ځخیر یو ډبل جدا کړې کو مطلب بل چا لا بایل کو بل چا مطلب ډوړه به جدا کو هغه غره به ګټلې ستانه ها هارونا تاسو یې چیلنج مو ګټې کنه بس ان شاء الله زه به ګټم ته به ګټې ان شاء الله ها کیناله رنگونه بیا مکس کا شابه ون ٹو تھری سٹارٹ لوش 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 على على غټلې غټلې شاب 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 نه مرو غټو 2500 لگا کلار کلار 35 37 38 39 لگا 41 44 45 یو هډه کو دی لگا 46 Nah, 52, 53, 54, 60. Time khatam. Bas. No, that's a khabar that I'm gonna خو تا بیا د کاشپ نه ګټه د برنګ مور نه جدا کړو یې نه جدا کړو ولی پدې پدې کې سور نشتا او پدې کې سور نشتا دا وی نه دا یو ډبی جدا کو خو دا خیر دا یو جدا کړل لکه یو نیمه کړې ری پدې کې تل سورنګونه پاتې پدې کې تل سلور واړه پاتې نه سلور ورن سور پګې نشتا درې پدې کې پاتې درې پدې کې نو خیر زه بیا سیکنډ نمبر خورا لري چې یو نیم خو دې کو کنه کو نوټ سني ال رنگونه مکس کا بل نمبر زماره داسې کیسه را کنه کاشپ صرف یو رنگ جدا کو خارون چیرې کنه دوه رنگونو ته نږدې شوی و بلا پورا یې دینې جدا کړې زه اوس په دې ګورم کنه چې کوم یو ګیله رنگونه دی چې هغې ته دا وکړم سټارټ آله مالکا بس تمام ون ورګه صبر وکړه ون ټو تھری سټارټ کنه را غواړې زموږ نه نه ګټې Nine, ten. Kau pakai darah.
لکه خوګو پیسې و ما راغلی دي اشبہ اریو چیلنج مری گٹو اریو چیلنج پری گٹو نے چیلنج لے کنا ما دس چیلنج را وڑے ہو ہل تے ٹائم لگو کنا ما ہو گٹو نو ٹرسٹ کم دا ہو کنا جی ٹائم پکے لگو تا زو مخ کے کلمن تا سی جرا شد پما ہو گٹی نو پیو بیلو ٹرسٹ خدا کا دے کنا جی ٹائم پکے لگو جی ٹائم زیاد ہو یار چا کو لے لگ لگ بار نو یار بیا میں فل کوشش کڑو نا کوشش تے کڑو چیلنج پہلے لے لے زمونږ نه دې چیلنج دې کنه دا خارونو غټو ځکه خارون د ټول زیات بالونو دا کړو او سیکنډ نمبر باندې زوما او پتل نمبر باندې نن کاشف دې کنه مکمل چیلنج بایله لیدې دې مکمل نن چیلنج نه وته تقریبا دوه ورځې چې تم بلاک کړو نه چیلنج ما پرون مې زبرا چیلنج کوم هو عمر دا ټیم میلو نو شبلو راتم ټیم میلو نو شو نن اخر کار موږ خپل چیلنج وکړو او کې دې چې دوی باندې ورست بل میو چیلنج کوم به زه هم کې ګرځي راګرځي ورست بیا چیلنج بل کوم زمونگا نننے چیلنج چی واغد دوم رو امید دے دا چیلنج مستاس خوخشی وی کچھاری خوخشی وی کنا نمونگتا دا سی نور بل کسم چیلنجو نکو استاسو بزہن کی دا آغا پا کمنٹ کیو آئے چی آغا شانتی چیلنج جیو گو او در آروان چیلنج ویڈیو پوری یا دا بلاگ ویڈیو پوری مونگ لے اجازت را کر اخپل زان خیال ساتا ہے اخپل چاپیر چل خیال ساتا ہے لیو اللہ پامال